دا ماشومان د دوی نسبت قرآن سره دی. دی ماشومانو ته به په سپک نظر نه ګوري، د قرآن حافظ ته به په سپک نظر نه ګوري، قرآن ته به په سپک نظر نه ګوري. قسم په الله چې چا قرآن ته په سپک نظر کتلی دی، چا د قرآن حافظ ته په سپک نظر کتلی دی، قسم په الله چې هغه الله ذلیله کړی دی، هغه الله رسوا کړی دی. تاسو قسم نه دی را کړی، ما په درته قسم وخوړ. قرآن د الله کلام دی، د رب العالمین خبرې. کله چې دا سورة الرحمن نازل شو نو د دواړو جهانو سردار مبارک صحابو ته وی د مکې مکرمه چې کوم سرداران او قریش دي، وی هغوی ته به څوک د دې سورة رحمان تلاوت وکړي. په هغې زمانه کې د مکې مکرمې د قریشو زور ډیر زیات و، چا خپل ایمان ښکاره کولی نشو، و به بیغ بنیاد به ورله وښکه. نو حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه پاسید، وی د الله رسول زبه د مکې مکرمې د قریش او د سردارانو په مخ کې د دې صورت تلاوت وکړم. د دواړو جهانو سردار مبارک هغه ته وی تکین، هغه ته اجازت ونه کړ، ځکه دی داسې حبیب الله مو په وجود باندې داسې سپکو کمزور و. بیا د دواړو جهانو سردار مبارک وفرمایل چې د دې صورت رحمان تلاوت دا به څوک د مکې مکرمې د سردارانو او د قریشو مخ کې وکړي، څوک به په هغوی باندې ولولي. هېچا غږ ونه کړ. بیا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه پاسید، وی د الله رسول زه به وویل. د دواړو جهانو سردار مبارک بیا دته وی کېنه، دی کېناست. په درېیم ځل بیا د دواړو جهانو سردار مبارک وی یره د مکې مکرمې د سردارانو مخ کې به څوک د دې صورت رحمان تلاوت وکړي. بیا چا غږ ونه کړ. بیا حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه پاسید، د الله رسول زه به وکړم. د دواړو جهانو سردار مبارک اجازت ورکړ چې دی لاړ د بیت الله خوا سره چې کوم سرداران دي د قریشو هغه ناست دي، هغې ځای کې د سورة رحمان تلاوت وکړ. ټولو سردارانو ورته غوږې ښودې و، هغه یې واورېد. خو چې کله د سورة رحمان ختم که نو عمر ابن هشام چې موږ ورته ابو جهل وایي، الله دې نورم هلاک کړي، الله دې نورم په هغه باندې هغه سزا زیاته کړي. د الله سې داسې اوچت کړم او د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دې مخ لی راواچو. دومره په تیزو باندې دي او چې د غوږ دا پوسکې ورله وشلوله، وینو داري ووالې او د ده په دې مخ باندې را روانې شو. دی د هغې ځای نه په ژړا باندې راغی. د دواړو جهانو سردار مبارک له نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم چې د ده وجود ته وکتل، هغې وینو ته وکتل، د ده هغې شلیدلي غوږ ته وکتل، پاک پیغمبر مبارک خفه شو. ورته ابن مسعود ولې وی د الله رسوله د هغې سردارانو مخکې مې د سورة رحمان تلاوت وکړ، ابو جهل پاسید او دومره مضبوطه څپېړه یې ما نه وښکه چې د غوږ دا پوسکې راله وشلوله. د دواړو جهانو سردار مبارک غږ ونه کړ، خو په مخ مبارک د خفګان هغه آثار ښکاره شو. په دې کې جبریل امین راغی. چې جبریل امین راغی نو هغه خاندي خندلې. د دواړو جهانو سردار مبارک ورته جبریل د خندا مقام خو نه دی، دا خاندې ولې؟ وی د الله رسول ډیر زر به درته پته ولګي چې زه ولې خاندم، پته به درته ولګي. جبریل امین لا د رب ذوالجلال شان ته ګوره. څه موده پس صحابه م لاړل، مکې مکرمې نه مدینې منورې ته هجرت وکړ. د دواړو جهانو سردار مبارک هم هجرت وکړ. په دویم کال باندې د بدر په مقام کې د کافرانو او د مسلمانانو مابین کې جنگ جوړ شو. تقریبا زر کافران راغلي، مسلمانانو تعداد کمو. په دې کې یو دوه لکان رالل. د دواړو جهانو سردار مبارک ته وی د الله رسوله ابو جهل منګه وجلی دی. پاک پیغمبر مبارک ورته وی تورې وښایې، چې هغوی تورې وښولې، ورته یې وی تاسو دواړو وجلی دی، ځکه د هغې تورو په مخ باندې وینه اوړېدلې وه، او چې په مړي ګزار وکړي نو د مړي په وینه کې جوش نه نو د تورې په مخ نه وړي، د جمدي انسان په وینه کې جوش نو د تورې په مخ وړي. نو د دواړه هلکانو د تورې په مخ باندې وینه اوړېدلې وه.
پاک پیغمبر مبارک وتوی تاسو دواړو والی دی. جنگ چې په قلار شو د دواړو جهانو سردار مبارک وی لاړ شي یو کس او د عفرا زامن وی چې من ابو جهل وجلی دی نو د هغه معلومات لږو کې راله راوړی. بیا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه پاسېد وی د الله رسوله زه ورپسې ځم. توره یې ترخته واچوله، هغه توره غټه و دی په وجود باندې لږ مندرې ورپسې راښکې شوه. چې ورغې د کافرانو لاشونه پراتو په هغې کې ابو جهل کته، یو ځای کې ابو جهل پیدا کړ چې وی کتل پروت دی ابو جهل، دی ورله په دې سینه باندې وروخته او د پاسه پې کېناست، هغه دا سترګې وغړولې. دغې وخت کې پکې غرور او تکبر و. ورته یې وی ای ګډو او چیلو سره ونکیا ای شپونکیا، داسې لوړه سینه به یې د چا لیدلې وي؟ چا ګټه وکړه؟ هغه ورته وی اسلام غالب دی کفر مغلوب دی. بیا ورته وی سله راغلی؟ عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ورته وی دا سر در نه پرې کوم. هغه ورته وی چې سر را نه پرې کې نو بیا داسې پروګرام وکړه چې د سینې سره خوا کې کټ کړه، ځکه د نورو سردارانو سرونه به م کټ شوي، زما دا به م کټ شوي، نو چې دا سینې سره خوا کې کټ شوي نو د سر د سټ دا حصه به ورسره زیاته کټ شوي، نو دا سر به لږ غټ ښکاري، نو خلک به وایي چې دا پکې د ټول نه د لوی سردار سر دی. او بل زما په توره باندې زما نه سر کټ کا، ځکه زما دا توره تیره ده نو کار به دې زر وشي. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ورته وی بالکل دا خبره دی منم. همدغه هغه توره یې راواغېسته او دې سینې سره یې دا سر کټ کړ. چې سر یې ترې کټ کړ نو هغه سر یې راواغېست، په اوږې که چې راوړه نو هغه درونو راوړی یې نه شو، بس د ځمکې راغوزار کړ او په دې جیب کې ورسره پړی نو په هغې غوږ کې یې ولې سورې وکړ او هغه پړی پکې ورکړه او غوټه یې ورکړه او دې مخکې دی او په هغې پړي باندې سر ځان پسې راکاږي. د دواړو جهانو سردار مبارک لی د ابو جهل هغه سر یوړ، مخې ته یې ورته کېښود، وی د الله رسوله دا د رب ذوالجلال د دشمن او ستا د دشمن سر دی، دا دی دله مې راوړ دا واله. په دې کې جبریل امین راغی خاندي. پاک پیغمبر مبارک وتی جبریل ولې خاندي؟ د خندا مقام خو نه دی چې ته خاندې، مخکې یو ځل راغلی وي خندل دی، ما درته وی ولې خاندې؟ ما ته دې وی چې ډېر زر به درته پته ولګي چې زه ولې خاندم، نن بیا خاندې؟ هغه وی د الله رسوله هغې وخت کې مې درته ویلي و چې ډېر زر به درته پته ولګي، او دا خاندم په دې چې ده عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه لغوک شلولی، ځکه هغه د سورت رحمان تلاوت کو، د قرآن د حافظ بیزتی یې کړې وه، د قرآن صورت ته ابو جهل په سپک نظر کتلی و، نو ابو جهل ولغوک شلولی و، نو دم ولغوک وشله و سوریه یې پکې وکړه، پړی پکې ورکړه، نو د غوږ بدله خو په غوږ خلاصه شوه، خو دا سر پکې د الله رسول الله تیرې راغې، نو په دې باندې خاندم. نو ګوره د قرآن حافظ ته به په سپک نظر نه ګورې. ابو جهل د قرآن حافظ ته په سپک نظر وکتل، قرآن ته په سپک نظر وکتل، سر یې د تنې نه جدا شو که نه شو؟ رب ذوالجلال ذلیل او رسوا که نه کړ؟ انا نحن نزلنا الذکر، الله وی دا قرآن منګه نازل کړی دی، و انا له لحافظون، الله وی حفاظت به من کوو. د دې قرآن د حفاظت ذمواري الله غشتې ده، د دې ماشومانو په ذریعه باندې رب ذوالجلال حفاظت کوي. د دواړو جهانو د سردار مبارک په زمانه کې چې په کم شکل موجود و، الحمدلله اوس هم په هغې شکل باندې موجود دی.